جمال الوجود بذكر الإله وتص. چې امیر مهدی دا هندستان کې یو مشر تیر شوی دغه په زمانہ کې ډیر قهر راغلی چې کله قهر رالو هغه ډیر زیات پریشان شو نو هغه حکم وکړ امیر مهدی چې د خزانو دروازې کلاوي کې خلکو باندې غریبانان دي د قحطون د وجې نه مري لکه زمونږ ملک والا چې پیسې جمع کړي خو لا درکې نه لګي نو دغه رنګې چې کوم دی هغه ویلې خلکو له پیسې ورکړي نو هغه خلی تقسیم کړي او دغه رنګې چې کوم دی کپړې خلکو له ورکړي پیسې نقدې خلکو له ورکړي د دې باوجود قحط چې کوم دی او هغه وبایي مرض نه ختمېدو امیر مهدی ډیر پریشان شو او ډیر خپه شو چې خدای پاکه موږ صدقې کوو او مونږ چې کوم دی او دومره د عوامو خیال هم ساتو د دې باوجود دا قحط نه ختمیږي او دا وبایي مرضونه نه ختمیږي دا بس کیږي ډیر پریشان شو در دې پورې دغه صحت هم خراب شو لکه زمونږ د حکمرانانو چې صحتونه خراب دي ګوره ټول هسپتال کې پراته دي دا زمونږ حکمرانان چې وي د کورونا د دوی کورونا نشته دی دا د دې دپاره وایي چې زمونږ کور ته مه راځئ موږ نه سمه غواړئ ګورئ موږ بیماران یو دا د دې دپاره وایي ګینې د دوی دپاره کورونا مرونه نشته دی او دا زمونږ لپاره وایي چې تاسو هم تنګ نه کوئ یو روژه ده او یو بیماری ده موږ ته چېرته بیماری را ونه لګوئ بیمارانو موږ له نږدې را نه شئ دا زمونږ نه کرکه کوي دا زمونږ حکمرانان کله یو کس کله بل کس کله بل کس کله بل کس هغه ډېر پریشانه شو دروازې کلاو کړې خلکو له ورکړو خو خپه شو خوراک سکا کې بند صحت یې کمزورې شو د شپې چې کوم دی خوب یې خراب شو یو ځل داسې ودو ډېر پریشانه خادم یې سر ته ولاړو دې خادم ته وایي چې ډېر پریشان یم داسې څه کہانی او څه قیصه راته وکړه چې لږ خوشحاله شم هغه ورته ویلې جی چوټه مو بڑی بات زما خو وړه خوله ده زما په خبرو به تاسو چېرته خوشحاله شئ ویل نه زه خیر دې څه خبره راته وکړه چې لږ تسلي او اطمینان راته میلاو شي هغه ورته ویلې ښه هغه ورته قیصه دا قیصه ورته هغه بیان کړه ویل هندوستان په ځنګلونو کې یو ځل داسې کار وشو چې د یو ګیدړې خپل بچی چې کوم دی شیر ته حواله کړو دا قیصه ورته هغه وکړه نو چې کله ګیدړه رانه نو شیر نه چې کوم دی هغه بچی باز وړی و نو دې ګیدړې دې شیر ته وویل چې ګوره زما د بچی حفاظت تا ونه کړو ته خو د ملک مشر یې ته خو حکمران یې نو تا نه موږ او خیانت دې وکړلو او حفاظت د عوامو او د رعیت نه شي کولی زما بچی د نه چې کوم دی چا لاړو هلاک کو او وی تختولو په هوای کو نو هغه شیر ورته ډېره عجیبه جمله وویله هغه شیر ورته وویلې چې ګوره ګیدړې ببو ما تا ته د حفاظت دعوه کړې وه او ذمواري مې اغستې وه خو د زمینی مخلوق نه مې ذمواري اغستې وه او ستا بچی چې کوم دی آسماني مخلوق تختولی دی او هغه زما په کنټرول کې نه دی دا قیصه ورته چې کوم دی بادشاه ته د خادم بیان کړه نو هغه ډېر کمزور و فوراً پکټ کې را پاسېدو او خادم ته وایي ته ډېر حکیم او د حکمت والا انسان یې زه پوه شوم وایي شیر چې کوم دی د آسمان والا مخلوق نه سی شی نشی اغسته نو پتا اولگی دلا من حکمرانانو والا تا دا اسمان والا ذات طرف تا توجه پکار دا او فورن را پاسی دو دا شپی اللہ تا پزارو قطار پا جڑا شو و یا اللہ زما گناونا ماف کی یا اللہ که زما دا گناونا دا وجنی دا مخلوق نیولی نو یا اللہ زتا تا توبو باسما یا اللہ فلانے حق دے زما زب خلقو لور کما خو زما دا وجنی شکم دے زما پر ایت باندی یا اللہ تا دا وبائی مرزونا او دا اپتونا مرا ولداتی لرکا الله رب العزت د ده په دې دعا سره او د ده په دې توبې سره الله رب العزت هغه قحطونه او هغه وبایي مرض چې کوم دی دغه ملک نه ختم کړو زمونږ حکمرانان که غواړي چې دا کرونا ختم شي دا ختم شي زمونږ داسې خلک دي حکمران مخامخ طارق جمیل صاحب ناست و صحیح خبرې وکړلې او د جرنلیسټو مخامخ ناست و صحیح خبرې وکړلې ویل د دروغو د وجې نه آفت راځي د بېحایۍ د وجې نه راځي د جینکو ګډولو د وجې نه راځي هغه ظالم دې ظالمانو په معافۍ باندې مجبوره کړو ویل تا صحیح خبره نه ده کړې دا زمونږ حال چې موږ یو عالم صحیح خبره وکړو او هغه موږ په دې مجبوره کړو چې هغه خپلې صحیح خبرې ته غلطه ووایي نو بیا آفتونه به ولې نه راځي زمنګ د ملک نه به آفت الزی چې زمنګ حکمران طبقه لړ شي بیت الله کې الله ته وجاړي مسجد نبوي کې الله ته وجاړي تاسو وګورئ په دې وخت کې جماعتونو کې چې کوم نه ایم پی ایس او ایم این ایس او گورنران وغیرہ بالکل جماعتونو ته نه رسي کاوی چې خلک ډیر دي دا د ځان لټین کې راشي د شپې دی راشي او ځان دې په جماعت کې وجاړي نه کوي داسي
کم او کمران تاسو کتل عزت مندو چې هغه بیان ور کړی دی چې ما دومره دومره کرپشن کړی دی ما دومره دومره غلا کړی دا او ما چې کم دی زه توبه وباسل او دا زه حکومت کې واپس جمع کوم. الٹا زمنگ او کمران وئی وئی منگ لخیرات زکات را کی کتا سو ار سنگ پیسی کڑی ددی حساب کتاب بد سر نہ کو دا سمرا غلط خبر حساب کتاب دزر خیر دے ددی نہ کو چار سنگ خوراو لے گئی پیسی راو لے گئی نو ددی وجی نے عزت مند توبہ وستل پکار دی. او کمران مشران چ توبہ و نہ باسی اللہ پلان دو باندھ نہ مہربان کی لان دے خلق چ توبہ و نہ باسی اللہ پبر باندھ نہ مہربان کی منگ ٹول تڑلی خلق یو بل سرا لاند خلق چی توبو کی اللہ پا اغوی مہربانی کی اغوی چی توبو باسی اللہ پا منگ بانی مہربانیو کی. نو بہرحال عزت مندو پول با انشاءاللہ توبہ اللہ توبہ سو کر انشاءاللہ دا دا شپی دی عزت مندو دا سلامتی شپی دی اللہ تا دا سلامتی شپی ویری دی دیکھ انشاءاللہ اللہ تو جاڑو او دا گرنگی چی کم دے زمانگو کمرانان اللہ تو جاڑی اللہ با دا وبائی مرض زمانگ دا ملک نا او دا ٹولی دنیا نا ختم کی اللہ دی زمانگ دا